د امریکا سرحد ته نږدې د مکسیکو د کډوالۍ یو مرکز کې د اور لګېدنې له امله 9 تنه مړه شوي دي. په مکسیکو کې چارواکي وایي چې د امریکا ایالتونو سرحد ته نږدې د کډوالو د توقیف په یو انسټیټیوټ کې اور لګېدلی چې له کبله یې لږ تر لږه 9 تنه مړه شوي دي. د ځایي چارواکو په وینا اور تر نیمې شپې مخکې د سیوداد خورس په سیمه کې ولګېد چې لسګونه اور وژونکي د اور مړه کولو ته ودانګل او امبولانسونه یې هم سیمې ته ورسېدل. د فرانس پرس اجانس وایي چې یو خبر لیدلی چې د ژغورنې عملی څه باندې 100 کسان مړي د دغه انسټیټیوټ د موټرو له تمځای څخه چې ځینې نور مړي هم پکې پراته د باندې استل په مړو باندې کمپلي او څادرونه غوړول شوي وو. د مکسیکو د کډوالو توقیف انسټیټیوټ په یو اعلامیه کې ویلي دي د کورنۍ چارو وزارت د کډوالو ملي انسټیټیوټ د تلفاتو په اړه خواشینی دی. تر دې دمه په اور کې 9 بهرني کډوال مړه شوي دي. یو ژغورونکی چې نه غواړي نوم یې واخیستل شي وویل چې په دغه مرکز کې شاوخوا 70 تنه وو چې اکثریت یې د وینزویلا وو. چارواکو په دې وروستیو کې له سړکونو څخه خلک راټول کړل او یو شمېر یې دغه مرکز ته واستول. د ویناګلی په نامه یو وینزویلای د دغه مرکز په مخ کې اوتره ولاړه وه او د خپل 20 کلن مېړه پوښتنې کولې چې دغه مرکز ته انتقال کړل شوی وو. نوموړي وویل هغه په امبولانس کې انتقال کړ. هغه په مکسیکو کې د اوسېدو قانوني اسناد لرل. د مهاجرت مقامات تاسو ته هیڅ هم نه وایي. د کورنۍ یو غړی به ممري خدای به درته نه وایي چې هغه مري. له اور لګېدو وروسته د مکسیکو د ملي ګارډ د سرتېري دغه سیمې ته استول شوي او ځای په ځای شوي دي. د مکسیکو د سیوداد خوار سیمه د امریکا د ایالتونو د تکساس د الپاسو له سیمې سره نږدې ده. بې اسناده کډوال د انساني قاچاقبرو په مرسته هڅه کوي چې له دې لارې متحده ایالتونو ته داخل شي خو د امریکا سرحدي ځواکونه یې نه پرېږدي. د جو بایدن حکومت هڅه کوي چې له دغه لارې امریکا ایالتونو ته د ورتلونکو مخ په زیاتېدونکو کډوالو مخه ونیسي او د مخنیوي لپاره نوي مقررات هم اعلان کړل. په نویو مقرراتو کې ویل شوي دي چې له سرحد څخه امریکا ته اوښتونکو کډوال به د پناه غوښتنې لپاره ونه منل شي. وایي دوی باید لومړی په هغه هیواد کې چې دوی ترې امریکا ته راځي د پناه غوښتنه وکړي او یا د امریکا حکومت د رسمي ویبپاڼو له لارې پناه وغواړي. دا په داسې حال کې ده چې جمهور غوښتونکي په ولسمشر بایډن باندې انتقاد کوي چې په سرحد باندې قوي څار نه لري. فرانس پرس خبری اجانس وایي هر میاشت تقریبا 20,000 خلک د مکسیکو له لارې متحده ایالتونو ته داخليږي. په دوی کې اکثریت د مرکزي او جنوبي امریکا وګړي دي چې په خپلو سیمو کې د تاوتریخوالي او غربت له وجې امریکا کې پناه غواړي. د کډوالو د نړیوال سازمان د معلوماتو په اساس له 2014 کال راپه دې خوا امریکا ته په لا شاوخوا 26,000 کسان مړه شوي دي او 900 کسان نور په بېلابېلو پیښو کې لادرکه شوي دي.